سترګو کې ست په خوله انکار د سړي ساه وباسي سترګو کې ست په خوله انکار د سړي ساه وباسي خدای ګدا بازي کار د سړي ساه وباسي او تراخه که هر څومره تراخه وي تراخه که هر څومره تراخه وي شي خواږه په دیدن خو لا حاصله انتظار د سړي ساه وباسي د کارون درته کچکول چې د خیرات وړم د منزل په لور الوتله وزر مات تړم عقوبت به مې رامات املا د زغم کړي عقوبت به مې رامات املا د زغم کړي د غم پیټې چې له خپله توانه زیات تړم عقوبت به مې رامات املا د زغم کړي د غم پیټې چې له خپله توانه زیات تړم او پکې رنګ د معرفت ترېنه پوښتمه پکې رنګ د معرفت ترېنه پوښتمه زه مړندوله نن تصویر د کائنات پکې رنګ د معرفت ترېنه پوښتمه زه مړندوله نن تصویر د کائنات تړم ورله راځي به چې خپل یاد پکې دلبر پرېښی دی ورله راځي به چې خپل یاد پکې دلبر پرېښی دی په دې امید باندې مې لري د زړور پرېښی دی او ناشونې نه ده چې یار پړکم او ځان وړو ګڼم ناشونې نه ده چې یار پړکم او ځان وړو ګڼم خوشبویه تل د ګل پاره پاره جګر پرېښی دی د یار لرو یا راته هر یو بشر ښکلی ښکاري حسن د یار راته په سترګو کې اثر پرېښی دی سلامونه ملګرو ګلزمان بېقرار یم د خپلې پاڼې ګلزمان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغ یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به او د صحت په جامه به قدرمنو یاد دې وي زمونږ دغه هڅه وي دغه زیار وي د شاعرانو ادیبانو لیکوالانو ملګرو سره ناستې کوو ستاسو لپاره د هغوی په ژوند په فن او په شاعرۍ باندې خبرې کوو په همدغه خپرونه کې را سره ګران محترم ډېر ښه لیکوال عزیز اسیر صاحب ناستې کوي نو وخت مو نه اخلو راځئ اسیر صاحب ته په پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایو اسیر صاحب کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکړو او پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایو ډیره مننه په خیر علي ګلزمان صاحب الله مخات خوشحال آباد لره چې په دې دومره لنډ وخت کې مونږ له ټیم راکو او زموږ پوښتنه مو وکړه الله مخات خوشحال آباد لره کور مو ودانه اسیر صاحب ژوند مو څنګه تېرېږي شکر الله احسان دی د الله ډېر لوی کرم دی اسیر صاحب داسې ډېر قدرمن کتونکي وي د شعر ادب سره به علاقه ساتي تاسو به پیژنئ خو داسې ډېر کتونکي وي چې تاسو به نه پیژنئ مې که خپل ځان مو معرفي کو لنډه پېژنګلو مو د ملګرو سره شریکه کړه نو ډېر زیاته به ښایي صحیح ده صاحب نوم مې عزیز اسیر دی او د بډهبیر اوسېدونکی یم د پېښور او خاص مقامي د بډهبیر یم او ډېر خلک مې په عزیز باندې پیژني ادبي دنیا کې په اسیر باندې پیژنګلي زما ډېر ښه د اسیر صاحب غزلې درنه اورو څه پوښتنې وي یا د غزلو د شعرونو ترمنځ کې کوو انشاءالله نو ما یې کتونکي په تمه دي چې اسیر صاحب نه څه نوي نوي شعرونه واورو نو ډېر خوند به وکړي که هغې سره مو څه شعرونه شریک به کړو بېشکه ورسره د سترګو په رموز یې پوهېدم خو شرمېدم د سترګو په رموز یې پوهېدم خو شرمېدم پټ پټ ترېنه په زړه کې زارېدم خو شرمېدم ډېر ښه دی غالب یې د مخ سره و که مې مینه وارخطا شوه غالب یې د مخ سره و که مې مینه وارخطا شوه ما ویل ګل به اوربل کې ورتږدم خو شرمېدم ډېر ښه دی او له وچو شګو نه کلا تړي نو نه دې تړي له وچو شګو نه کلا تړي نو نه دې تړي چې په پردو راوړو ملا تړي نو نه دې تړي چې په شیشه یو قدم د کام په خیر کې نه وي چې په شیشه یو قدم د کام په خیر کې نه وي شمله د ننګ که برملا تړي نو نه دې تړي څوک منې شوي دي له یاره چې به زه منې شم څوک منې شوي دي له یاره چې به زه منې شم که مې په دغه مدحا تړي نو نه دې تړي او لږې خبر کوي لږې خبر کوي دی خبر نه دی چې مړ یم په یار ګلزمان صاحب لږې خبر کوي دی خبر نه دی چې مړ یم په یار غیر که زما د مرګ بنا تړي نو نه دې تړي او شعر دی چې مونږ د عشق وظیفه کړې دایره کې اوسو مونږ د عشق وظیفه کړې دایره کې اوسو که د نظر توره بلا تړي نو نه دې تړي اسیر صاحب چې د ډیوو له مخې
چې د ډیوو له مخې رخ د طوفان بدلوي څوک چې حالات بدلوي اول وزان بدلوي چې د ډیوو له مخې رخ د طوفان بدلوي څوک چې حالات بدلوي اول وزان بدلوي او دوی خواهشمند جدت مونږ دایمي سوچ لرو خواهشمند جدت مونږ دایمي سوچ لرو مونږ یار تر مرګه پالو او دوی یاران بدلوي ډېر ښه دی یار ډېر ښه دا بیا ووایه استاد دوی خواهشمند جدت مونږ دایمي سوچ لرو مونږ یار تر مرګه پالو او دوی یاران بدلوي یو فکر انگیز غزل دی چې د وخت د ژرندې پل کې مې احساس نښتی دی د وخت د ژرندې پل کې مې احساس نښتی دی د فکر په سینه کې مې الماس نښتی دی کامونه د نړۍ د خوشحالۍ سندرې وایي کامونه د نړۍ د خوشحالۍ سندرې وایي پښتون د نهنګ خوله کې کوز او پاس نښتی دی او زما په سر ژوندون کوي زما د سر قاتله زما په سر ژوندون کوي زما په سر ژوندون کوي زما د سر قاتله تور داغ دی د لباس په سپین لباس نښتی دی او په مخ کې تلی شم نورستو راتلی شمه پښتون یم په مخ کې تلی شم نورستو راتلی شمه پښتون یم ملګرو داسې ځای کې رانه لاس نښتی دی مړه یاره ډېر ښه شی دی بیا ووایه په مخ کې تلی شم نورستو راتلی شمه پښتون یم ملګرو داسې ځای کې رانه لاس نښتی دی د فکر په سینه کې مې الماس نښتی دی چې له اقدارو منحرف شو جمعیت مو ورک کړو چې له اقدارو منحرف شو جمعیت مو ورک کړو مونږ په خپله خپل ځان سپک کړو اهمیت مو ورک کړو او د غیر تقلید کې به تر څو خپل لاس په ترخ کې ساتو د غیر تقلید کې به تر څو خپل لاس په ترخ کې ساتو المیه نه ده علم شته او بصیرت مو ورک کړو د محبت خو کې مو مننه جي د غیر تقلید کې به تر څو خپل لاس په ترخ کې ساتو المیه نه ده علم شته او بصیرت مو ورک کړو د محبت خپو کې مو خپل ځان داسې خاورې کړو چې د محبت خپو کې مو خپل ځان داسې خاورې کړو چې په ځان میون کوو هر څو نرګسیت مو ورک کړو مننه جي مننه زړګیه نور بلا تر څو په انتظار کې اوسي زړګیه نور بلا تر څو په انتظار کې اوسي هغه پې نه راځي چې ته په کومه لار کې اوسي او ته چې د ښکلو د وادو په تمه ژوند تېروي ته چې د ښکلو د وادو په تمه ژوند تېروي د لیوني غوندې به تل د ګوتو شمار کې اوسي او هغه د خپل غرور اسمان کې ورځې شپې تېروي هغه د خپل غرور اسمان کې ورځې شپې تېروي ته که هر څو د تخیل په لوړ چنار کې اوسي او زما د ورځ د بدلېدلو د څه خیال شته بخته زما د ورځ د بدلېدلو د څه خیال شته بخته که تمامي عمر به کوږ لرګی په بار کې اوسي هغه پې نه راځي چې ته په کومه لار کې اوسي زما د ورځ د بدلېدلو د څه خیال شته بخته زما د ورځ د بدلېدلو د څه خیال شته بخته که تمامي عمر به کوږ لرګی په بار کې اوسي هغه پې نه راځي چې ته په کومه لار کې اوسي دا استاد جي هغه دا غزل ووایه چې هغه دومره خو به ناز کوي جانان دی که نه خیر دی راته لږ رایاد که ته وګوره څو منټه پاتې دي هغه بله یو هغه چې موږ پکې لکه صحیح راځو ګډ خو به نه ښکاروري صحیح ښکارو 11 منټو کې ډېر کار کېږي 12 منټو کې یو غزل ورته وایم چې نصیر صاحب تپوس به وکړو اوکې جي د وخت په سترګو کې وحشت که د بلا تصویر دی د وخت په سترګو کې وحشت زمان صاحب د وخت په سترګو کې وحشت که د بلا تصویر دی
له درده ډک دی د بیګا که د سبا تصویر دی واه یار او چې دا زمونږ نظرونه حسن نه پیژني چې دا زمونږ نظرونه حسن نه پیژني که اپوټه مو ځان ته ایښی د ښکلا تصویر واه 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 ښه شعر دی یار واه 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 دا چې د وینو ارزاني شو او ضمیرونه مړه شو دا چې د وینو ارزاني شو او ضمیرونه مړه شو د آدمیت د بېوسۍ د انتها تصویر دی او سپوږمۍ او مریخ به دې قبول نه کړي تکلیف مه کوه سپوږمۍ او مریخ به دې قبول نه کړي سپوږمۍ او مریخ به دې قبول نه کړي تکلیف مه کوه انسانه ستا چې خپله ځمکه باندې دا تصویر دی یار او ګرانه دا ته ګرانه دا ته د یقین او د امکان ترمنځه ګرانه دا ته ګرانه دا ته د یقین او د امکان ترمنځه ستا د وعدې او انتظار منځ کې زما تصویر دی واه سرسب واه او پټکو تورو د منظر د تخیل ښکاره کو پټکو تورو د منظر د تخیل ښکاره کو عزیزه نن دې په غزل کې څه جدا تصویر دی ډېر ښه دی له درده ډک دی د بیګا که د سبا تصویر دی ډېر ښه دی سرسب ډېره زیاته مننه سرسب چې موږ ته مو وخت راکړو څه پیغام لري خپلو کتونکو ته د ویډیو په اخره کې پیغامونه خو ډېر دي خو دا یو پیغام وله ورکوم چې ژوند د محبت دپاره هم کم دی نفرتونو له پکې ځای مه ورکوئ د یو بل احترام کوئ د زړه له تله کوئ ډېره زیاته ژوند ډېر کم دی ډېره مننه ډېره زیاته مننه قدرمنو دغه عزیزه سرسب تاسو واورېدو هیله کوم چې شعرونو نه به یې تاسو خوند اخیستی موږ هم ترې خوند واخیسته تر روانې خپرونه پرې خپل ګل زمان ته ورکړئ اجازت پولو اعلام سپارم د الله په امان